ګران غدون غزیم ساس ورو ساس مرګ عبد الوکیل ما دا وخت موجود مله اور کې څنګه چې تاسو پته ده څو ورځې د مومن لوی جرګې کم پښتنو څخه کم ناروا سلوکو شاهدي کارت او پاسپورت دا غي په والي سنن احتجاج ورځ وا او دلته ما سره د مومن لوی جرګې صدر موجود سرپراز جی هغه نه بده پوښتنه کوي چې آیا د مذاکرات کامیاب شو کنه السلام علیکم سر وعلیکم السلام ډیر مننه ورونو چې تاسو موږ ساس ډیر مننه چې دوه ټیم هم راکو او صدر صاحب دا کم نن احتجاج وشو کوم پښتانه راغلی وندې ته سم میسج ورکې او تاسو آیا احتجاج کامیاب شو جی احتجاج ماشاءالله خلق تاسو خپل ویلې دل او نن کم حالات چې کوم معاملات چې ډېر زیات مشکلات کورنر هاوس رڼا وس یو نوټیفیکیشن هم زه خبر شو مجاری کیږي لګې ده دا کم معاملات چې روان دي حکومت معاملات باندې کنه هغه باندې او غیر نه لوم را رسن الله موږ لخه ټایم راک کلیپ هم موږ راک واسا چې کم کلیپ دې زو سکه نه اسلام کلیپ هم تاسو درولې کوم موږ ته ورونو پورا یقین دهانی وکړلا چې چیئرمن نادرا او ڈی جی پاسپورٹ چکم دے دا بد اسلام آباد ته راغواړم او زه پښتنو خپل ورونو ته دا درخواست کوم هغه ویلې چې دا یخنی ده دا معاملات ختم کړي او لس ورځ کې دننه دننه به زه تاسو راغواړم انشاءالله اور زه به خپل دفتر ته هغو راغواړم او ستاسو به مخامخ ته کینوم اور چې سست تاسو معاملات انشاءالله معاملات به الله حل کوي انشاءالله کوم چیز موږ په عموماً کمیونټي دی یا پښتون چې سم هم دي هغوی له وسه میسج ورکوي دا نن چې کوم ګڼ ګڼ شمېر کې راغلي احتجاج زه صرف یو میسیج دوله ورکوم ټول لا چې خلک دا وایي چې پښتون یو ځای کیږي نه پښتون اتفاق نه کوي الله شاهد دی چې پړه باندې اړنه راپاسېږي اور منډه دړنه وکړي منافقت نه کوي او نو اتفاق هم جوړیږي خلک هم راضي تاسو وکتل دی یا خاو کې اور موږ عموماً لوی جرګې پورا ټیم چې کم دی هغه مبارکباد مستحق دی یو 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 ګنټې لم کال کې څوک نه دي ناست ټولو ډېره خواري وکړله او بیا قوم ډېر زیات مشکور مچ ټول قوم راووت او دا خبره ستاسو مخامخ کلیپ دا غو راغې هغه ټول کلیپ کې خبره وکړله مطلب ویډیو کلیپ دی که سبا لا هغه دغه نه منکریږي نو موږ سره بیلا رشتہ دی خو یو ویډیو کلیپ دی هغه تاسو لم درلېږم ان شاء الله ډېر زیات مننه ګران کوم کو دا اوس تاسو خبرور عبدالوکیل مومن او کیمرامین لښام منلور کی اجازه والسلام.